اے دی اللہ رسولہ کی دیشی دامن نوز گناہ شوی دا گناہی دا دی اس نقصان ازالہ بسئی سنگ با اللہ پاک منگ معاف کہیں اللہ پاک دا آیتون نازل کرل پا دی آیتونوں کی پا کافرانو مانے اللہ پاک ردو کافرانو خبرہ اللہ پاک غلط اکڑا او دا شاندہ لکا پختو کی مثال لے وی غلبیل پاسی او کزیتا ہوئی چی پتا کی دوسوری دی آغا مثال غلبیل پاسی کنا غلبیل کی سم رسولی یہ کنئی سرون اٹھول ڈکی آپ پاسی او کزیتا ہوئی پتا کی دوسوری دی دا کافران پاسی چی سرون ڈک دی او مسلمانان تو ہوئی چی تاسو غلطی ہوکا یا آگے اللہ دا مثال اور کرے تاسو مسلمانان تو آئے چی رجب احترام پا میاش سکی جگڑا کول دا حرام دی صحیح دا حرام دی لیکن دا تاسو چکم کارون کردی دین آغا غط بلی آغا حلال تاسو ای کوئی حلال دی او مسلمانان چکی دا آغی پہنچا مسلمان تاسو پیغور ورکائی دا خبر اللہ پاک ذکر کئی یسالونکا تانا تپوس کئی عن الشہر الحرامی عزت والو میاش پبارکی عزت والا میاش کمی دی دا سلور رجب ذیقائدہ ذوالحجہ او محرم دا سلور قتال ان کی چی جگڑا کول جہاد کول پدی کی گناہ دی قل اے نبی علیہ السلام توڑتا آیا قتال ان فی کبیر جگڑا کول جہاد کول پدی میاشتو کی کبیر غد گناہ دے بالکل گناہ دے لیکن بسرا وصدنا عن سبیل اللہ دی اللہ دی لارنا منی کول دا گناہ دے کنا دے دا اللہ دی لارنا منی کول دام گناہ دے کنا دے گناہ دا گناہ ہوتا سکوائے خلق دی اللہ دی لارنا منی کوئے دا سمر غد گناہ دے دیتا تاسو گناہ نوائے بیا دی اللہ دی لارنا تاسو منی کوئے پکا میاس کی ذیقائدہ پا میاس کی نو آغا خم احترام والا میاشتا آخم اشہر حرم کی داخل لا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سرا چکلا عمر تروان شو حدیبیہ پا مقام کی دی کافران ایسارو نو دی اللہ دی قور نے منے کو کنا او دا منے کنکل دا منے پا آغا احترام والا ذیقائدہ میاس کی نو اللہ پاک فرمائے گو دام حرام کار دے تاسو کرے دے او تاسو ورطا حرام نوائے یو وکفرم بھی او دی اللہ نا انکار کول دی اللہ دی رسول نا انکار کول دا ہم سری دا ہم گناہ دے او دیتا تاسو گناہ نوائے دا گناہ تاسو ولی کوئے والمسجد الحرام او دی مسجد حرام نا خلق منی کوئے مسجد حرام نا مسلمانان منی کوئی وَإِخْرَاجُ آلِهِ مِنْهُ وَإِخْرَاجُ آلِهِ مِنْهُ او مسجد حرام چکم خلق مسجد حرام واردی اغدی مسجد حرام نتاسو اباسے بیت اللہ نا کم چی دی بیت اللہ خدمتگاران دی اغتاسو دی بیت اللہ نا اباسے دام گناہ دے کن دی گناہ پاشر حرم کی چی مسلمانان تا پتہ نوا چی دا جمادی الثانی میاشتا او کدی رجب پہلے تاریخ تے اغی ناپویاو او اغی باغی کی جہادو کو دے اغی باہر تاسو پاغی مانے فتوہ لگوئے او تاسو دا خارق گناہوں نہ کوئے غلبیلانو دے تاسو گناہ نہ ہوئے اللہ پاک فرمائے داو گنا سمرغر گناہ دے وصدنا عن سبیل اللہ دے اللہ دلار نمانی کول وکفرم بھی دے اللہ نہ انکار کول والمسجد الحرام مسجد حرام نا خلق منی کول وإخراج آلہ منو او داشان دی مسجد حرام نا مسجد حرام خدمتگاران راو باسل اکبرو اللہ پاک فرمائی دا دیر غٹ گناہ دے اکبرو دیر غٹ گناہ دے عند اللہ جا اللہ پنزدیک جا اللہ پنزدیک دا دیر غٹ گناہ دے والفتنة اکبر من القتل او شرک چرے دا دیر غٹ گناہ دے دے قتلنا دکتا فتنہ چا اللہ ذکر کرلے دے فتنہ مراد شرک تے شرک کول اکبرو دیر غٹ گناہ دے من القتل دی قتلنا دے
ستاسو د مرګ نه ستاسو مرګ چې کوم اشهر حرم کې شوی دی تاسو یې ګناه دی نو د دې نه غټ ګناه ستاسو شرک کول دی نو غټ ګناه مسلمانانو ختم کو اورګه ګناه په خپل ختم شي غټ ګناه سو ستاسو ختمول ستاسو ختمول ستاسو شرک کو دا غټ ګناه دا غټ ګناه چې مسلمانانو ختم کو نو پدې میز کې چې کوم اورګه ګناه دی هغه څه چې تاسو ورته ګناه وای او حقیقت کې ګناه دی هغه الله معاف کو ان الحسنات یذهبن السیئات الله رب العزت دینه کیانو په جمانه بدبار ټول معاف کړي راغت ګناه شرک چې کېدو هغه مسلمانانو ختم هغه چې ختم کو نو تاسو کوم چې د ګناه وای په خپل ختم شي